یار چې له دوه جانو ملګري سي انا دو زمانه ټول نه جاسم زه خلیل اس دای کله چې دومره اے دای چې دومره تکړه وای بجلی ګر خدای دې جنتی نه نصیب کی مر دې کنه ویشیا پاتې یار چاته خوان ورکوي مثال یې خوان ورکوي غږوي زې ملایون جار شم ملایون زه جار شم ملایون میک خې خور یو میک چې دا ځای کې نو چې دا 15 ټکه کلیمان دا د دلمین دا د 10000 ملایون برکات می ګاډ واډ نه څه کوي ګو خله کان تر څیر څه او دا دومره خلکو کې دا نه ربان کا چې چې زاب ای ټولو نه مخته لستړلې د تکې نه نه بیا متوایا سیدو شوګیر لا با سر څیر څیر یو بس په می پنشمن بو دا وی پنشمن ای مولو په زه ای مولو په زه به مو دانس کې نارا مې ویلا مسکی نه ستاسو نه مسکی ولا په بلا کې ټاکه پته ده سعید جی ام مسکی رما بچا کا خو سعید بچا تعالی دا غاب لگاو ما غری خپانا شای جا مو ما در سینا یوی چې سینا یوی کو سه نو نه دله میتای زه خلیل دی و د کدا داسې کې اورینا دډ اس پی وځي وی کنه خو خپل وخت لري نو امی دی په مانځ کې مشکل نشته مو مینواله خلیل مینوال دا وړه یو ورته ما قربان ده شمه وړه یو خو وړه یو ور خلک سره نو ستای لو ته خو دا چې تشه کړای شي در څما ولا چې دغه وطن ته درغلی نه وطن میادای سیدو ما مې غوا دځ کې ګاډ واټ اے بچا کا غلا شان نه څه پکې نا ولا ویل له ونا یا جبا خبره کې بل د کې نه وی زل ستړل وی تک نه دا دې کې چې بدمرشای پاتر وکه قسم په قران دو چې مره مې بلخ کړای نه وی ا بابا درګی ډانډه رئیس الله مړای مړ دا کې مو ته خون دې سلو کې سوتا مې خون دې دا خپل کاسته غو حکمت جان نصیب برو ویلکم زړګیا چې نه دا خو دې ته شوه بچای یا دې ته مساج چاته و چې ول په بول چا سي ورشي اغا بوس و ته دا کاټ کا بوس کړو ته شو امو مینا ورته نه چې می خلیل دې په وځي وي می خلیل دې زه خلیل چې په الو بوسا زه خلیل چې په غور سره ارتي په میګا لاين ګنت کا کو خو ته چې روان ته نه یې ګپټ نه نه کو زه خلیل په نشمنټ نه سره کې مو خلیل سره یې دې زه خلیل دې وو زه خو ته زین وایټ وکه می خو نه دې زه دا داسې ګمین نه سره کې مو چې نه مینا وال چې مو دا ډېر ګری دو خو ای می ګولا ملایون ته احترام لرو ملایون خو خپل خلک دی خو را جاندمو زه به داسې کې بیسلو مړای دومبرای کې ته بینه بو کې دم پټکای دی و به وایم خلکو ته بیان چې ته داسې شوې ته داسې شوې نه خو خو لا کا خوان کې چې بل تا نه ای په مصر ته اول بل اربانه ته بیا زت لوس تړل انداز کې بولا په پینځه وی شری پای پټکای دی روبه ګولم به انداز کې بولم دومبرای کې ته بینه بو کې دم نه راځک نه رب زاد از که خلق ته چې تا داسه شو ته داسه شو ا ته من لري چې چاته کې څه زوب نه شو ور کول و درې کې بچي د نظر لوړه ما دوړه ستړي مشه ول خات کې ریکوست ریکوست نه ته کې دل خو زه اوس ریکوست کوم درېګا ان دې سره په پټ کای دې وڅړې زه بیا وکندا دې کې به تر کې تندوم برای کې ته بنا بکیک دم نه رب خلق ته ان ګرګړای دو پری بک دم زو دا ګرګړای کپ دا خو جنات ته وي زبا بول یار پسی خکا خو الله سره دی جنات د زغ دی الله سره دی سیدو بګ جار شو به ملایون ز جار شم خو ما مې غوې دا ولي ولا روغه روي خو روي روي کنا رئیس دا د کی کارو څو دې ولي ملکا سلام علیکم رئیس خی وعلیکم سلام او ګر غاب شاب دی خپاسه اے کوله غاب شاب کوله غاب شاب کنټرول کی ټول خوند واخلې ټول ته وخندګي رئیس په ما ګران دی زه د ټول د خپل خاورې زم قدر کوم زم عزت کوم واده ورې مې کې مل ادا سي ري او بس ته پرې د واده ورې خلیل ادا بل ور زرا له زید سي خړسترګې پاتې کړم به است بیر تلاړه سلام کلام کو سيدو خلیل کو سه امو مو امو مو شر چې دای خلیل دای خلیل دای خلیل زمنګ مشر خلیل نه مو حسین دی ویلی خدا دا نه نه ولي ولا ګول ولي ګلا ولي ولا ګول زو ولا لای بان کمې تو لای ته کې نو ملا قسم دې ته خون دم چې زه يم نه وال دي يم و خلیل من استاذ د خو خاوري قسم دې ټیک ټاک ته زو ولا وته دې استاذ غادر دې قدر کو قربان د شام قربان د شام ولي ولا جان ولي ولا جان چې وی سر ته وای چې بدا دی ولا دل کو پرای ونه بو سم بیار ته وای چې ساتي وي خلیل نه را بلوي سره په بندګه وای ولي ولا خوي ولا شکر دې استاد واغان دي یار شکر دې خدا په ځفه ګسړای ستاره خو واخ ساته خو په خیر غلې نیکته ارتاخ جنې ولې کوي بلګای وبوندکو بلګای ورګای بلګای بلګای زو زو ولې ولایو ها زو ولې ولاته ته ته ته
Asta e mușchel, că tău ali ula, uai, tu la eva khabara. Mă gărăt, tu mi n-a mărți și șapere, așa, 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 Bora punishmentul va fi cauun an sama da ha punishmentul va fi cauu bude bande. Malgari double tap, kai double tap. Wali wala, dase punishmentul va varca wai cum punishmentul va fi cauu ha. Raisa de si jale ba khatera rata ua, raisa za gustar dir gha rori. Gha pende ma jale ba khatere Eu am comandat dostane, tu le-am comandat, iar. Da, tu că ești totul de comandat. Uzara ca sunt, nu se mai gândi, tu double tape, ca e double tape. Tu mi-ai spus, mă dau, nu se mai gândi. Uzara ca sunt, e live share, ca e live. Uai, double tape, uai, punishment, nu ne-am chista, dă-se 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 punishment, nu ne-am chista, لا كسانو باندغه قوا ولي ولا ولا بلا ولا غلي وادر دي كم صارت اذا ترى سيد دبل اي بيست توب 3 دي ولي ولا سيدو سيد ده بيست توب 3 ده تو تول بيست 3 ده خلي لا تو وادر دي وسرار بكره هاي مو وادات ونرا بك مو شرطه يا ما ورتا تشتا ورتا تشتا صار بخو غبي وسار يا بلاكي كا ما بوچانه امن غلا امن وقت ده امن يورو كنرا خام يوز يوز دي ولا نو خام سيدو Tu mă gândești pe itupuc, pe itupuc, ce n-ai e pe itupuc, nu? Și șan de n-au recunoscut. Și da, ce n-ai e gulandran. Oși pe te gulande, doar te rapai oare, băi, haci, n-am părăit să-i bani pe care îl bani rapai. Dă-s răpălu, dai? Na, nu dă-s răpălu. Dă-s răpălu, e ca? Eu nu mă nu am bugem te vestra hege. Vali ula pa lume cre. Malgari uș pe ta, uș pe ta ca sun malgari uș pe ta ca sun. Charge pe ta, uș pe ta gura nu vali. Kalil de te ma vali, Kalil de te ma vali. Malgari uș pe ta ca sun uș vali. Barabari ki khatar jama usa. Double pira ke double double. Ziyad jan mana na ziyad bal. Double pira ke double malgari pira ke. Uș pe ta ca sun uș vali. Shisha. Ah, jano I love you. Ki mana na tanhat. Double pira ke. Dole dostan na malgari. Barban Narizwal sahib double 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 to lose hai is to da siyo wale mala bra paida ka sai shwa dakhala bhi nahi chalta me idhar kavi rahmani chal gaye to wali da hai wale mana na bro qurban nu sham jondi da wani raza gal thank you mata jana mana na qurban da sham drone mana na guys love you guys love you guys farida farida best of three da gari double dena double qurban ije mana na bro chala ka cha raisa بخله بشونه که رغلی یو متفاته ولی پیغام اشا پیغام اشا نه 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 رئیسا پنیشمنت بوکی سر دقت په سپورتي واړو ابو سایو خو ته دره طرف پره کې پنیشمنت کی میکسه پنیشمنت خزه عمر کی خوله وام خو یاله یو پروچانه کسی کی بچا کاسه سندر نه غو بکوی میکسه ولی ولا ولای ګور ولی ولا چې ما ورته وشر مې دواړه غدي خا کلی ولا مې دی زه ګور غمې سپورت وغه غو ورته وغه تربرونه ورته وای تربرونه مخ کی ګور سترګې خته نه کی مانانا دوستان نو دی کور ودانی وا دی ورید یو دی سب بوشا شام پر خاص بوسا یو بنا چې نه مې دی دوار په غام کې دی وسه یو خدای بل ته په کې ضرورت جار شم رئیس قسم دې دانی غو غول کې یو دلته په بابا باندې دلته نره پیر نه شي دا رئیس په ما پټه کې دی ولا کبا پر څلار پټه کې ام واي ای جی رئیس پلیز ګایز مانانا دره تا خول دې بچګه څخلا چا یو خلا نه چواتا ام داس وړی کا یو خیه خړپړ خیه نه ښه وشلار غدای ولی ولاد اسی دای رئیس ته کوم من مشر چې ته پم پټه کې وګز من بچالی پکو نو ګورا پڅګا تو ګورا بالا خو ګورا وړې چې خرته یا وټل کې نه سي دز دې سکل ډیره مننه کوم دیو سې ګبرو کتنو وی بدلتا زما حالت بډي تاوی تاوی غرق پرک بناس پم سره تاوی یا تاوی چې میک په وطن کې کلا کلا تای خزي یې سوي ته 10 اله کاغا یہ کیسا نا تو کے ماور کیسا نا مزابا گیمو نہ دا گٹلا تو کا ور کے وعلیکم السلام دے تو طلب میں وعلیکم وکا رئیس پما تو کو کہ وہ سم رئیسا اے میں نہ برو کرو ویٹ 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 برند رمز ہے کوئی بربل میچ اشتا ویٹ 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 فور قربان میں شمال خال کے مال کے سے نا منا والے رئیس حالات دے بچے خراب دی رئیس تو حالات خراب شول بچے اچھا حالات خراب تھی مت پتہ ولید چا حالات اگے پکو تو رئیس نہ رسول نے نو پن پن پانے بچے نند نند بچے رنگ تک زیڑ دا یقین نہیں دے بچے نند شنڈی دا جمینا مکھڑی دی ولا کس ولی ولا تر برینه می دی ګوره تر تر برونه می دی چې سترګي مورته خطر نشي ولا که دومره غوي کنځله ما کوي چې دوی چانه جوړ می غاب شاپ له غوځي نه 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 کنځلي به ولي کوي ورور ولي کنځلي کوي ولا کنځله کوي ولا نه ما جلسته
پتی کل عظمی ول کم اگر اخیری وقت اخیری وقت باید کنسلی ونه که رور می حکمتا آی ارمان ارمان شا اخلی لبچارو ارمان دار دشم ارمان ولی ولا ولی ولا دامنگ نمرو دیس سنایپی وکو ارمان ولا تدر تشم تول من اول ملگاری پیچل ورنین تارا کسونی ارمان وان این وقت ارمان وان شو وان وان شو زتر ازان وان دا بل کې سبق ورته خې بده بل میشي بده درس وکړي منګره ټول ټول شه ټول ټول دا ویل کار شو دا ویل ټول کوشش کوي ضربتونه ټول به یو گیم خو ټول ټول شریکه ټول مینوال